عمران خان څومره کیسونو کې نن پیشي وه آیا ریلیف ورته میلاو شو او که نه. بل طرف د ملګرو جناب رانا ثناء الله صاحب بغیر د پیشۍ بغیر عدالت ته د تلو الحمدلله الحمدلله په کیس کې هغه ته فیصله سناو شوه چې دا مکمل سپین باز دی. بل طرف د ملګرو نن د عمران خان نه په عدالت کې یو صحافي ډېر زیات خطرناک سوال وکړو او عمران خان د هغې سوال سره د ټولو نه معذرت وغوښتو. راځو ملګرو د نن ورځې اهم ترین اپډیټ ته چې څوک هم غټه ویډیو نه خوښوي نو هغه د ویډیو سکیپ کوي او چې څوک یې خوښوي نو په ویډیو باندې ایثار شي. نن درته ثابتومه چې عمران خان سره د عوام ولې دومره مینه کوي. راځو نن اولنی چې کوم خبر دی ملګرو نو هغه دا دی چې د عمران خان نن په 21 چې کوم کیسونه دي نو په هغې کې د عمران خان پیشي وه الحمدلله الحمدلله د آیین او د قانون مطابق یې هغه خپله پیشي وکړه ملګرو او واپس د زمان پارک په لوري باندې روان شو. وکیل نه ملګرو تپوس وکړی شو صحافي دی تپوس وکړو چې یاره نن رینجر او پولیس نشته دی. څنګه چې تاسو ته معلومات دي ملګرو چې پرونۍ ورځ ډېره زیاته اهم وه. ما تاسو ته ویلي چې یا به خبره دې طرف ته شي یا به دې طرف ته شي. نو چې کوم صحافي دی د هغه د خولې مطابق چې نن په عدالت کې رینجر او پولیس ډېر زیات په کم تعداد کې. وکیل ورته په جواب کې دا خبره وکړه چې یاره عمران خان دوی هسې هم نشو ګرفتارولی خو که رینجر به راتله یا به پولیس راتله او په ګڼ تعداد باندې به راتله د دې وجې به راتله چې رقم عوام د عمران خان دپاره راځي عدالت ته نو چې هغه عوام ویرولی شي. و دې ځای کې تاسو یو تصویر ښکاري ملګرو دا څوک دی دا به تاسو ښه پېژنئ جناب عطا تاړل. ما ته ډېرو خلکو کمنټس کې ویلي مو ویل نوم یې سیب ورسره مه وایه خو بیا هم زمونږ به ورله عزت ورکو خیر دی که د ده پړه کې کینه ده که د ده پړه کې بغض دی. نو دې سایډ کې تاسو کتلی شئ ملګرو دیوال ته ولاړ دی او ډېر اریان دریان ګوري چیرې څوک هم نشته چې ماله راشي او زما نه لږه ویډیو وکړي یا زما نه تصویر واخلي. ځکه دا هم د سیاست یو رکن دی ده هم د عوامو نه په دې لفظونو باندې اوټ اغستی دی چیرې زه به ستاسو خدمت کوم. ولې عمران خان ته خلکو موبایل نیولی دي کوشش کوي چې یاره د عمران خان د خولې نه یو دوه درې څلور لفظونه راوځي او موږ یې په کیمره کې ریکارډ کړو. ولې دته څوک نشته دی چې د ده نه تپوسونه وکړي یا ده له عزت ورکړي. ځکه ملګرو چې د عوامو له عزت نه دی ورکړی. ځکه ملګرو چې د ده پړه کې کینه او بغض دی عوام دا خلک وپېژنده چې دا د کومې قبیلې دي او آیا دوی د عوامو دپاره لګیا دي که د ځان دپاره لګیا دي. نو وتعزو من تشاء وتذلو من تشاء څنګه چې د عمران خان په نوم باندې او د هغه په تصویر باندې ملګرو پابندي ده خو که دلته زه دا ګڼه وګورم او دغه تعداد وګورم چې عمران خان ته کومو خلکو کیمرې نیولي دي او په سوونو خلک هغوی دا کوشش دی چې یاره عمران خان موږ په ویډیو کې راولو نو دلته دا خبره ثابتېږي چې عمران خان ته ضرورت نشته چې دا خلک ما ته ودرېږي. دې خلکو ته ضرورت دی چې د عمران خان د خولې نه دوه څلور لفظونه راوځي. اوس راځو ملګرو د جناب رانا ثناء الله صاحب طرف ته کوم کیس ملګرو نو بغیر د پیشۍ بغیر د عدالت ته راتلو پرون هغه کیس کې رانا ثناء الله صاحب بری شو. اوس درته وایم ملګرو چې د عمران خان سره دا خلک ولې دومره مینه ساتي. ځکه ملګرو چې عمران خان د هر یو کیس حوالې سره عوام جج کوي. عوامو ته وایي چې یاره دا کیس په ما باندې په کومه طریقه جوړ شوی دی او دې کیس کې دننه څه دي. د عوامو مازغه کولاو کي او عوام په دې مطمئن کي چې او عمران خان باندې دا کوم کیس جوړ شوی دی نو دا غیر قانوني دی او په دې کې هېڅ حقیقت نشته دی د کینې او د بغض نه ډک دی دا کیس. دې د دې وجې په عمران خان دا کیس درج کړی دی چیرې عمران خان یو طرف ته شي. نو عمران خان سره خلک ځکه مینه ساتي. دلته کې رانا ثناء الله صاحب له هم پکارو چې د دې کیس متعلق یو وړوکی غوندې وضاحت کړی وی چې یاره ما ته په کومه طریقه باندې ریلیف میلاو شو. زه په کومه طریقه چې ما عدالت ته پیشي هم نه دی کړی زه عدالت ته هم نه یم راغلی د هغې باوجود هم زه په هغه کیس کې بری شوم. خو دا عوامو ته نشي ویلی ځکه چې عوامو ته پته ده چې په کومه طریقه ته د آیین او د قانون مطابق خپله پیشي کې هم نه د هغې باوجود هم تا ته ریلیف میلاو شو او ته بری شوې. دلته که تاسو وګورئ ملګرو نو عمران خان باندې څه 200 یا څه کم 200 چې کوم کیسونه دي نو هغه درج شوي دي. ما هسې سوچ کوم یاره چې دا کیسونه د 300-400 نه واوړي ځکه چې په هر یو کیس باندې عمران خان په داسې طریقه وضاحت کوي چې ستاسو مازغه پرې کولاوئ چې یاره دا خلک د کومې قبیلې دی. څنګه چې بېګا په خپل خطاب او په تقریر کې د سای پر حوالې سره کومې خبرې وکړې نو په دې باندې ټول عوام پوه کړه. خبرې څه وکړې ملګرو د سایپر حوالې سره دا خبره وکړه چې سایپر چې کوم دی نو دا یو خفیه کوډ دی
دغه کوډ چې کوم دی دا خو نه زما سره شته نه د بل سره شته نه د بل سره شته ما سره چې کوم کاغذ و نو په هغې کې د هغې وضاحت ما لیکلی و او دغه کاغذ زما سره و سایبر چې کوم دی دا خو نه آرمي چیف ته میلاویږي نه ما ته میلاویږي نه بل ته میلاویږي ځکه دا خوفیه کوډ دی عمران خان چې په کومه طریقه باندې وضاحت کوي نو دوی له هم پکار دي چې راشي او خپل وضاحت وکړي کله چې د دوی سره وسي کله چې د دوی سره طاقت وي ملګرو کله چې د دوی دا اتفاق نه و نو دوی به په یو بل باندې خبرې کولې که زرداري ته به موقع د تقریر یا د خطاب میلاو شوه نو هغه به نواز شریف راواغستو او پاڼې به کو او تاسو ته به کېښودو چې نواز شریف د سره د سړي زوی نه دی که نواز شریف به تقریر لرالی نو هغه به مولانا صاحب ټارګټ کو او مولانا صاحب په باره کې به خبرې وکړې که مولانا صاحب به راغې نو هغه به نواز شریف او زرداري دا دواړه به راواغستل او هغه خپله بیانیه به پې جوړه کړه که اوس دوی په اتفاق شوي دي ملګرو نو که تقریر لراشي نو د عوامو څه خبره مخې ته نه راوړي خو په عمران خان باندې لګیایي او هغه بیانیه مختلف قسم بیانیه مخې ته راوړي د دوی سره نور څه وضاحت شته نه چې په داسې طریقه باندې د عوام ګایډ کړي څنګه چې عمران خان په هر یو کیس یا په هره خبره باندې عمران خان په کومه طریقه باندې عوام ګایډ کوي نو عوامو دا محبت ځکه سیوا دی چې عوام پوه کړل چا پوه کړل عمران خان چې په دې ملک کې څه کیږي او څه روان دي اوس راځو ملګرو دغه خبر ته چې یاره عمران خان اخر ولې معذرت وغوښتو څنګه چې تاسو کتلی شئ ملګرو په دې ګرمه ګرمۍ کې او په دې دومره ګڼه کې عمران خان د دې خلکو په منځ کې رواني د عمران خان د خولې ماده لفظونه واورېدل چې په قلار چخوږ نه شي یو صحافي د عمران خان نه تپوس کوي چې یاره ازادي صحافت په دې باندې ته ډېره غټه توجه ورکړې خو که دلته وګورو ستا چې کوم سیکیورټي ګارډ دي نو هغه موږ له دیکې راکوي د دې حوالې سره به ته څه ویل غواړې عمران خان وویل چې یاره زه د ټولو نه معذرت غواړم که زما د ګارډ د وجې چا ته تکلیف رسېدلی وي نو د هغې ټولو نه زه معذرت غواړم نو دې ته وایي بړاپن دې ته وایي د عوامو په زړه کې یو معمولي خبر راواخله د عوامو او د صحافیانو په زړه کې ځان له ځای پیدا کړه هغه طریقې کار د پی ډي ایم چې کوم سیاستدان دي نو دوی له نه ورځي چېرې په کومه طریقه به د عوامو په زړه کې ځان له ځای پیدا کړي نو څنګه چې عمران خان د عوامو په زړه کې د صحافیانو په زړه کې د وکیلانو په زړه کې ځان له ځای پیدا کړو نو الله دې وکړي چې د پی ډي ایم کوم سیاستدان دي نو چې هغوی هم داسې رویې اختیار کړي چې د عمران خان په شان د عوامو په زړه کې د وکیلانو په زړه کې او د صحافیانو په زړه کې ځان له ځای پیدا کړي داسې الفاظ مخې ته راوړي چې د عوامو کم نفرت دی نو هغه وخت وخت نور هم د ځان دپاره سیوا کوي دغه ملګرو یو څو اهم ترین اپډیټ چې ستاسو سره مې شریک کړل ویډیو د ټولو ملګرو سره شیر کړئ چېرته مې الله هم ښاد آباد او خوشحاله ساته اخر کې واس پاکستان زنده باد مسلمان زنده باد تل دې وي آباد دې وي زموږ وطن پاکستان دې او مسلمان دې وي الله پامان